سفر په دوران کې بروجی نیسی او کنه، او آیا روجه کول غوره دی کنه روجه ننیول غوره دی؟ دا مسئله په دیزی که بیان شوی ده. اولنی روایت دی جابر بن عبدالله را وړی دی ان رسول الله صلی الله علیه وسلم خرج عام الفتح الى مکه فی رمضان، وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د فتح مکی په کال باندې اوتو د رمضان په میاشت کې، او د اتم کالو د هجری د رمضان په میاشت کې اوتو مکی ته. فصام روجی ونیوی، ګوره په سفر کې روجی ونیوی، حتى بلغ کراع الغمیم، تر دې چې علاقې ته ورسېدو چې هغې ته کراع الغمیم ویل کېږي. دا غمیم دا یو خوړ دی، یو وادی ده د مکې او د مدینې په منځ کې، او کراع چې دی نو دا یو تک تور غر دی په دقه ځي کې چې هغه د دې وادۍ سره لګېدلی دی. دا فایده ده کې چې بعضو حدیثونو کې راځي چې عصفان علاقې ته ورسېدو، بعضو کې راځي چې قدید ته ورسېدو. نو دا څنګه واقعه یو ده او ځایونه جدا جدا ذکر کېږي؟ نو بعضو علماوی دا جواب کړی دی چې دا ټولې علاقې یو بل ته نږدې دي. نو بعضو صحابه کرامو یوه علاقه ذکر کړې ده، یره هغه علاقې ته ورسېدو، هغه بل بله علاقه ذکر کړې ده، هغه بل درېم علاقه، ځکه چې دا ټولې علاقې یو بل ته څه دي؟ یو بل ته نږدې دي. نو په دې کې هیڅ ټکراو نشته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د کراع الغمیم ته ورسېدو، فصام الناس خلکم روجه ونیوه، ثم دعا بقدح من ماء فرفعه حتى نظر الناس اليه. نو بیا یو لوښی، قدح لوښی ته وایي، یو لوښی را وغوښتو چې په هغې کې اوبه وي، او هغه یې داسې اوچت کړه لوښی، او د خلکو ورته کتو. ثم شریبا، نو اوبه یې وڅکلې، روجه څه کړه؟ هغه ماته کړه. بیا ورته دا وویلی شو چې یا رسول الله، ان بعض الناس قد سام، د بعضو خلکو اوس هم روجې دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم اولئک العصات، اولئک العصات، دا نافرمانه دي، دا نافرمانه دي. بیا دي وفي لفظ، په یو لفظ کې ورسره داسې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وویلی شو ان الناس قد شق عليهم الصيام، یا رسول الله تاسو روجې نیولي، د خلکو هم روجې نیولي، خو خلکو باندې دا روجه څه ده؟ گرانه شوه. کی سفر دی، سفر دی، گرمی در روجه گرانه شوه. و انما ينظرون فيما فعلت، او يا رسول الله خلق و تاسو تقولي تاسو روجه نولي ده، خلقو من ولي ده. فدعا بقدح من ما بعد العصر، ده ما زگر ده من زنب بعد پیغمبر صلی الله علیه وسلم ده وبوی و لوخی رو بوختو، فشریبا و غوبای و اسکلی. ده حدیث ما مسلم را وڑه. د دویم روایت کې داری دا امام مسلم را وړی، د حمزه ابن عمرو الاسلمي رضی الله عنه، هغې ورځې راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویوي اجد بی قوه علی الصیام فی السفر، یا رسول الله زه په ځان باندې ښه طاقت اینم چې په سفر کې روجې نیوی شم. فهل علی جناح، نو په ما باندې څه ګناه شته چې روجې نیسم؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویوي هی رخصت من الله، د روجې په سفر کې نه نیوه، د الله د طرف نه یو رخصت دی. فمن اخذ بها فحسن، كتشاب دي رخصت عمل كجو دير خده. ومن احب ان يصوم فلا جناح عليه، او كسوك روجني وغواري نو سغنابي نشتي. ده حديث امام مسلم راوله، او ايج اصل ده دي حديث بس اي بخاري سي مسلم كده، حديث ده عائشة رضي الله عنها. ده حديث كديري مسلي دي، خو من بمختصر يوصو مسلي ذكر كو زكي تيم ده مسخوتين بان تلق دي. يوسو مسليبة مختصر ذكركو. أولاني مسألة غدادة دا دينا دا واضح شو دي حديثونا چه مسافر سر اختیار شتی كروجه نيسي أو كا ننيسي. يو روايط كي واضح دا قشان راغلية، پیغمبر صلى الله عليه وسلم دي حمزة وي دي صحابي تا دا تپوسي چيوكو چه رسول الله زبا سفر كيماو روجه نیسم کنه؟ نو پیغمبر صلی الله علیه و سلم ان شئت فصم و ان شئت فافطر، کدی خو خیر روجه نیسا او کدی خو خیر منیسا، اختیار دیتا تا. نو اول خدا مسئله ثابت شو، مسافر که روجه نیو غواړي و دی نیسی، که نی نیسی ندی نیسی، ورست دی بیا قضا راوړي. او دا خبر خو الله په قرآن کې مکړی ده، و من کان مریضا او علی سفر فعدة من ایام اخر،
بعض علماء وګوره له دا ویلي دي په سفر کې روجې د سره نه قبلېږي اگر که د هغوی قول کمزوری دی. نیو خو دا مسله دینه واضح شو. اوس راځو دویمې مسلې ته، اهمه مسله چې غوره کومه یوه ده. صحیح ده، په دې خو موږ پوه شو چې د سفر په دوران کې روجې نیوه نه نیوه دواړه څه دي جایز دي، خو زه کوم یو کار وکړم؟ زه روجې ونیسم او که زه روجې نه نیسم؟ دی مسله کې به حالاتو ته کتل غواړي. دا ګوره، یاده کوي چې کله نه کله روجې نیوه حرام هم شي په سفر کې، کله حرامي چې مشقت پکې دومره زیاتې چې بدن له تکلیف ورکوي او نقصان ورکوي، نو بیا روجې نیوه حرام دي او کله مکروه شي. خو د دې نه علاوه لکه دغه موږ پوه شو، اوس دا بله مسله باندې موږ پوه شو چې بدن ته دې نقصان میلاویږي او تکلیف، نو بیا خو به روجې نه نیسي. اوس بدن ته پکې تکلیف نه میلاویږي، نو روجې نیوه غوره دي او که نه نیوه غوره دي؟ د جمهور اهل علم قول دا دی، وی روجې نیوه غوره دي. ولې؟ وی ځکه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي چې هغه په سفر کې روجې نیولې دي. په صحیح بخاری صحیح مسلم کې حدیث دی د ابوالدرداء رضی الله عنه، وی موږ یو پیر ووتو په سفر باندې د رمضان میاشت وه، فی حر شدید او سخته ګرمي وه، تر دې چې موږ د خپل لاسونه دا موږ په سر باندې یخودي وو د ډېرې ګرمۍ د لاسه. وما فینا صائم الا رسول الله صلی الله علیه وسلم، او په موږ کې صرف او صرف د پیغمبر صلی الله علیه وسلم روژه. نو هغوی وګوره، دا وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه ده، هغه به په سفر کې روژه نیوي. بله، وی روژه نیوه په دې غوره دي چې وروسته قضا راوړه بیا ګرانه وي، وروسته قضا راوړه هغه بیا ګرانه چې سړی ځان له روژې نیسي. نو اوس موقع ده روژې ونیسه. او بعضو خلکو دا خبره کړې ده، وی نه جی روژه ماتول غوره دي. ولې؟ وی ځکه چې دا یو رخصت ته الله ورکړې ده، او حدیث کې راځي چې الله دا خوښوي چې زه چې کوم رخصت ورکم چې خلک پسې وکړي عمل پرې وکړي. درېیم قول دا دی، او دا ښکلی قول دی، او دا د عمر بن عبدالعزیز او امام مجاهد امام قتاده ابن المنذر دی ټول نقل دی، هغه دا دی چې غوره پکې هغه یو دی کوم چې ده ته اسان دی. غوره کار هغه یو دی کوم چې دی مسافر ته اسان. او دا ښکلی خبره ده، د مسافر ته، د مسافر حال ته دا خبره راځي. که چېرته ته دا وایې چې یار زه وروسته روجې بیا نیشم نیوی او بیا راته ګران یې او اوس راته ښه سهولیت دی او ښه اسانتیا ده، بس روژه ونیسه. که وایي چې نه نه نیسم او سفر دی او ستړی کېږم او تنګېږم او وږی کېږم او تږی کېږم، بس مه یې نیسه. او دا قول راجح دی، والله اعلم. دلته دا فایده ده کې زمونږ د عوام اکثر دا تپوس کوي، وایي چې یو سړی داسې کار کوي چې په مخه دی په سفر باندې، نو آیا دا رخصت د ده دپاره په مخه دی؟ او دا رخصت د ده دپاره په مخه دی. بله خبره ورسره دا یاده کوي چې څوک د سفر په دوران کې روژې نه نیسي، نو هغه ته به په بد نظر نه ګوري، ځکه چې هغه له دا رخصت چا ورکړی؟ د الله ورکړی. دا رخصت ولې شریعت ورکړی دی؟ او ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله یو سړی ولیدو په سفر کې روژې نیولې او بیا بې هوشه شوی پروت و خلکو بیا څادرې نیولې، نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي په سفر کې روژې نیوه څه داسې دومره لویه نیکي خو نه ده. لیس من البر الصیام فی السفر، په سفر کې روژې نیول څه دومره لویه نیکي خو نه ده چې ته په ځان باندې دومره سخته تیره کړې. نو بعض خلک هغه خلکو ته په سپک نظر ګوري یا بد ورته ګوري چې کوم خلک په سفر کې روژې نه نیسي، لکه ته ورته ولې په بد نظر ګوري؟ چې الله یو سړي له اجازت ورکړي، د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو سړي له اجازت ورکړي، نو ما او تا سره بیا دا اختیار نشتی چې موږ په دې مسله کې ګوتې وو. پوه شوې په دې مسله باندې کنه؟ ها، دلته فائدې لپاره به یو مسله ذکر کړو. هغه ده، یو سړی دی مسافر دی او د ورځې خپل ملک ته یا علاقې ته راورسېدو،
روجي کې لټیم پاتې دي او د روجي نه و مسافرو روجي نه ونیولي او د ورځې په دې دوران کې د خپل کور ته راورسېدو نو په دې باندې خو روجې شتي لازم به د دې ورځې په بدله کې روجې نیسي خو دا باقي چې څومره ټیم دی په دې کې د خوراک او څښاک کولی شي او که نه لکه چې خپل ځای ته راغی نو بعض علماو دا ویلي دي چې دی به احترام کوي د دې زمانې او د دې وخت نو څه به نه خوري او نه به څه څکي او بعض علما دا وایي دا د امام مالک او د امام شافعي قول دی وایي نه چې شریعت ولې اجازت ورکړی دی او دی اوس واپس راغی روجې نه دي نیولي نو دا باقي ورځ به روجې نیوه خوراک او څښاک بندول داسې بې دلیله کار دی او صحیح خبر هم دا ده صحیح خبره او مضبوطه هم دا ښکاري والله اعلم شیخ ابن عثیمین هم دې له ترجیح ورکړې ده چې یو سړی مسافر دی او روجې نه دی نیولي او خپل ځای ته راورسېدو او په ورځ کې څه ټیم پاتې دی نور ډوبېدو پورې نو د هغه وخته پورې دی خوراک او څښاک